سود وقاني شو أتى نهما دعاء بلا والا إمام أحمد ده حديث راوڑا ده إمام هيثميم راوڑا ده أو حديث حسن ده الحمد لله ده ده عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما وي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين يريد أن ينام ويكلب رسول الله صلى الله عليه وسلم إرادو كرش ودشي نويبه چه كلب إرادة خوبو كرا ندا دعابه غفتا اللهم فاطر السماوات والأرض اي الله دزمكي او دأسمان پیدا كون كيا عالم الغيب والشهادة پوها پا پتو پا خکاربا دي رب كل شيء چه رب ده هر شيز ده و إله كل شيء او إله ده هر شيز ده إله سمطلب ده معبود يعني چه عبادتي كي أشهد أن لا إله إلا أنت زگوائي ورکوم ده خبري چه نشتي ده عبادت حق دار مگر يوته وحدك تيك يوازي لا شريك لك تاسرسك شريك نشتي وأن محمدا عبدك ورسولك أو يقينا محمد صلى الله عليه وسلم استابا دو رسول دي والملائكة يشهدون أو ملائكم قويك اللهم إني أعوذ بك من الشيطان وشركه يا الله إذا بناني سمبتا سرا دا شيطاننا وداك دا شركنا جما پا شرك يختنك وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره على مسلم أو دا دي خبرنا جي پا خبل نفس من دي سقناوكم يا يو مسلمان تراك على پوشو بي يعني يا الله ومي ساتا دا شيطاننا أو داك دا سنة ده شركنا جلسنا شيطان من جده بشرك يختنك او يا الله ده دين من وساطا چه زب خبل گناوكم او ده دين من لري وساطا چه ده سنة ده گنا يو مسلمان تراك آگم يو مسلمان زمان دلاسة چه ده بگنا كي واقع نش ادر قيمتي دعا ده گور ده خبر ياده كي دا سمرا اسکار و دعاگانی چی بتا سوائی پا دی که بنیادی مسئلہ اگر دعوت تیر توحید طرف تا زی پا زیدہ دی زی پا زی لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک رب السماوات رب الارض رب العرش العظیم ربنا و رب کل شیع دی مخی دعا کیو نو دا طول یعنی اشارت دی طرف تیر چی دا بندگی لائق صرف و صرف اگر یو اللہ تا او دا بندگی حق دار اغا صرف اور صرف یو اللہ دی دا توحید سرزان اوتڑی صرف خالص بندگی دا اللہ کوئی دا پیران موریدان باباگان درگاونا دربارونا تاویزونا کوڑی منتری ایتی نظر لری ساتھ یو سور از مخکم یو اشتہار پا یو ویڈیو کوری دو دیو مولانا سیب داگا دری نمبری لکھلی دا موبائل او بیا دا مولانا سیب نومو نوی زمنگ سرا دا تاویزونو او دا خاص وزیپو دا پر را بیتا کولیش کمو کمو مسئلو حل دے واری دا طول لکھلی بکی او پر ویڈیو کیو کده چا بچی نکی کده چا واده نکی او که پیو خز بندی خاون نیمین ناگه دی رابیتو کی او که یو الک دی جنی سر واده کور وڑ و جنی ورن ور کی او یو جنی که خریشت وڑ و خریشت نرازی اگر جرابی توکی
او که یو هلک به جنۍ مینې او جنۍ د ده طرف ته نه ګوري دی رابطه وکړي، او که د چا کار نه چلیږي هغه دې رابطه وکړي، او که د چا یعنې ټوله ټیکه سیب اغستې ده. اوس هر څه خو پرېږدي دا نورې خوزه یو کار نه چلیږي او یو بیمار ده یو خو دا قصه پکې راووته که جنۍ باندې مینې وه هغه په تا نه مینه نو بیا مولانا صاحب سره رابطه وکړه، او که دا جنۍ دې دغه هلک سره رشته کول غواړي او دا هلک نه غواړي نو جنۍ دې بیا د مولانا صاحب سره رابطه وکړي. او ښه باقاعده ورسره لیکلي وو خویندې د راتلو کوشش که نه کوي نه دې کوي په موبایل دې رابطه وکړي کار به وشي. نن سبا هغه دغه راوتی دی که نه دغه د خوراک د ډلیوریانې چې کوي دنیا مخکې لاړ ته به کور کې ناستې کړب بټن وي تاله روټۍ راوړي تاله اوبه راوړي تاله دوایي راوړي. نو اوس دغه مولیانو په کوم دغه سیسټم وراچولی ډلیوریانو نه کور کې به ناستې ستا کار به کېږي آنلاین. نو وي که څوک نه راځي نه دي راځي خو رابطې دې وکړي. دا قسم خلق او دا قسم وظیفه د دین ځان لري ساتي. یو مې واورېد او بله ورځ وایي که د چا نه څه ورکي که د چا نه څه ورک شوي او غل معلومول غواړي اورېدلې سر چې ته وګورو نو معنا توجه دې ورته وه که څوک غل معلومول غواړي یا دغه سامان دا چې دې پټ کړی شوی دی نو دی دپاره ذکر پتې چې زر پیری انا لله دی او بابسې بیا دوه رکات دی بیا به ویده شو نو غل به خوب کې ویني. نو ما کور کې دا خبره کوله وړو سره لګیا وم دغه مې واورو دغو ته مې واورو نو ما دا که اوس څوک ویده شي روغ سړی خوب کې ویني تا وګټه جاخره ته جوړه شوې نه اوس که ویده شي څوک هم ولیدوي سهار به ورځو کې غله سامان راوباسه ته به لیدلی پرور خوب کې دا خو راته بله جاخه جوړه کړه ځکه چې خوب د انسان ته قسمه قسم خلک راتلی شي. اوس یو سړی ویده شو او خپل یو خوږ ملګری یو دیندار هغه په خوب کې ولید لکه دې به ویچ ته وګوره دا دومره کلونه زما په دې غل باندې یقین و. ها نن ما ته پته ولګېدې چې سړی څه دی او غل راوښت. نو داسې ناشنا اذکار دي او څه ته کوي او وایي دا چې دی نو او وایي ها یا به غل ویني یا به دغه سامان ځای ویني او یا به هغه غل په زړه کې داسې یېره راشي چې هغه به راشي تاته به پخپله ووایي. درې خبرې دي. نو یو سیب نه څه ورک شي وو چې ګوره سړی کسې شی هتې ورک شي وو او ما سره رابطه وکړه او لس تورې یې سره وکړه او پنځلس وو او چې ډېر خفه وي وایي ما ورته دا ذکر وکړو او بله ورځ راغه سخت خوشحاله وایي ما ورته چې څنګه وي هغه سره چا چې ته کپړه کې تړلي وو راویشتې دي واپس کور ته بله وشي دی اسکارو بی زمین دا خرک نکتی او دا دور خواگا اسکاری پر خود دیده مسند مستند سلسله دا ذکر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری رسی دی پر خود دید فاقا تاویلی ماویلی او پلانی سے بوزی پر اکڑا پلانی سے پر اکڑا پاگی پوری نکتی او خواگا اسکارو پر خود دید خبرمی دا کولا چې دې اذکارو کې لوی دعوت هغه د توحید تربته دی چې ته به ځان لرې ساتې د دې تعویزونو نه د دې باباګانو نه د دې کوډو منترو نه د دې پیرانو نه د دې مریدانو نه د دې قبرونو نه درګاونو نه او دربارونو نه او اعتماد به یک یوازې په چا ساتې په الله باندې او چې الله یې حل کوي سوکی منکوری نیشی او چی اللہی نحل کئی نسوکی حل کولی نیشی
نو دا ډیر خسته دعا ده. بل ګوره دی کې دادی وان محمد عبدك ورسولك، ومحمد صلى الله عليه وسلم استا بنده دي. ګوره رسول مخکوي که بنده مخکوي؟ ها بنده خز من دا رسول چې صلى الله عليه وسلم دې مخکي بنده دي که مخکي رسول دي؟ مخکي د الله بنده دي. نو بیا رسول دي، مخکي بنده دي بیا رسول دي، اشاره دې طرف ته. او دا خبره پکې خو واضحه بیان شوې ده چې رسول صلی الله علیه وسلم که ډېر اوچت مقام لري خو هغه د الله بنده دي. نو کومو خلکو چې رسول صلی الله علیه وسلم را اوچت کړی دی او د الله مقام ته رسولی دی، او هغه ته یا رسول الله مدد وایي او د هغه نه سپارشونه غواړي، او هغه ته وایي د خپلو خزانو نه مال راکړه، نو دا خلک په غلطه روان دي. ځکه چې دغه کارونه د الله دي. او قرآن کې دا خبره ده، الله پیغمبر ته قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا. اے پیغمبره، دې خلکو ته ووایه چې زه د خپل ځان دپاره د نفع او د ضرر مالک نه یم، مګر هغه چې الله وغواړي. نو چې د خپل ځان دپاره د نقصان او د فایدې مالک نه دی رسول صلی الله علیه وسلم، چې څو پورې الله نه یې غوښتلي، نو مه وتله به څنګه راکړي چې څو پورې الله نه یې غوښتلي. نو موږ ټول محتاج یو د الله خزانو ته. اکثر په دې نعتونو کې که دې خیال کړی دا شنو پټکوله چې نعتونه وایي، نو درځم دیدار ته او ستا د خزانو فقیر یم او ستا د خزانو ملنګ یم، دا خبرې شرکیه دي. رسول صلی الله علیه وسلم په خپل الله ته محتاج دی، ځکه چې د هغه بنده دی او بنده خپل رب ته سي محتاج. رسول صلی الله علیه وسلم قدر و عزت په مرتبه د رسول کې بکې، په مرتبه د اله کې بنه کې. اله هغه یو الله دی بس. د رسول صلی الله علیه وسلم مقام او شان هغه مقام او شان به بیانوي چې هغه د رسالت او د پیغمبرۍ او د نبوت سره لایق دی. د هغې نه به نه اوچتی چې الله ته یې ورسي، او بیا عام امتي به دومره نه راوچتی چې رسول صلی الله علیه وسلم ته یې ورسي. یعنی بعض زموږ ملک کې د مولیانو نه او د امامانو نه سم پیغمبران جوړ کړي. ته به ورته د پیغمبر او د رسول حدیث وې، دې تا ته په مقابله کې د مولا او د امام خبره کوي. دې کې بله دا خبره ده چې یا الله دې نه مې وساته چې په خپله ګناه وکړم، یا یې بل مسلمان ته راکاږم. دا ګوره لویه ګناه ده چې ستا د لاسې یو مسلمان په څه کې واقع شي؟ په ګناه کې. یعنی په خپله خو زمونږ په اوږو باندې د ګناهونو پیټې پرتې دي، خو چې قیامت په ورځ الله ته مخامخ شو او زمونږ په تله کې دا ګناهونه هم پرتې چې زمونږ د لاسه فلاني او علاني هم د الله نافرماني کړې ده، نو چېرته ګناه کې ته سبب جوړ نه شي. ګورې راځه دا شی وګوره، راځه دا به وکړو، راځه دې شی به وکړو، یو سړی د الله نافرماني ته راوړ، یا یو سړی په دینداری باندې روان دی په نیغه لار، او ته د نیغې لارې نه منع کې چې مه کوه دسې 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 کوه. نو په خپله خو یو سړی په ګناهونو کې خو چې بل به کې هم راواړې، دا بیا خطه به وي ده. خه دا دعا به څوک وایي؟ اللهم فاطر السماوات والارض عالم الغيب والشهاده رب كل شيء واله كل شيء أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، والملائكة يشهدون. اللهم إني أعوذ بك من الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. بارك الله فيك. وجره على مسلم.